د پاکستان لومړي وزیر خاینانه څرګندونې د افغانانو په اړه عمران خان وایي افغانانو د غلامۍ زنځیرونه مات کړل. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د کلتوري امپریالیزم په هکله یوه وینا کې وایي افغانانو د غلامۍ زولنې ماتې کړې. عمران خان په خپل هیواد کې په انګلیسي ژبه پر زده کړو د نیوکې په ترڅ کې دا څرګندونې له هغه یوه ورځ وروسته کړې چې وسلوالو طالبانو له څو ورځو چټک پرمختګ وروسته تېره ورځ پر پلازمینه کابل هم ولکه ټینګه کړه. پاکستان له یوازې دریو هیوادونو چې 1996 کال په افغانستان کې د طالبانو حکومت په رسمیت پیژندلی و. دغه هیواد کې نن د لومړي وزیر عمران خان په مشرۍ د لوړپوړو پوځي او ملکي چارواکو امنیتي غونډه کیږي او د مهمو پریکړو تمه کیږي. له دې سره هممهاله د پاکستان جمعیت علماء اسلام او جماعت اسلامي ګوندونو طالبانو ته د دوی د بریا او مبارکي ویلې ده او په افغانستان کې له طالبانو سره د بشپړې همکاري او ملاتړ ژمنه یې کړې ده. د دې ګوندونو ځینې غړو د طالبانو کنټرول ترلاسه کولو په مناسبت خواږه هم ویشلي دي. اوس مهال له پاکستان سره د افغانستان د تګ راتګ پر دوه مهمو لارو هم د طالبانو ولکه ټینګه ده. پرون د طالبانو له لوري د تورخم کنټرول له نیولو وروسته د لنډمهال لپاره دغه لار د خپلې خلکو او سوداګرو پر مخ تړل شوې وه. له دې لارو اوس پاکستان افغان کډوال دغه هیواد ته د ورتګ اجازه نه ورکوي او یوازې د پاکستان له لوري هلته میشت افغانانو ته اجازه شته چې له همدې لارو هیواد ته ستانه شي. له دې مخکې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي له یو شمېر افغان سیاستوالو سره لیدلي چې د افغانستان په راتلونکي حکومت کې د لږکیو ګډون ته د اندېښنو په اړه نوموړي سره غږېدلی دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان صدراعظم عمران خان څو ورځې وړاندې هم ویلي وو چې طالبان داسې نه مني چې ولسمشر غني دې په واک کې وي او هغوی دې سوله وکړي. هغه ویل چې ولسمشر غني باید له واک څخه لرې سي او طالبان باید واکمنۍ ته راشي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.